بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. لمړی خبر ټول هغه څخه زړه له تله مننه کوم چې تر دې دمه زموږ سره زموږ چینل سبسکرایب کړی دی. که مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ په سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ، د بل آیکون کلیک کړئ، تر څو تاسو د نوي ویډیوګانو د پورته کولو څخه با خبر اوسئ. که مو ویډیو خوښه شوه نو لایک یې کړئ، د نورو سره د شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلیک وکړئ چې تر څو هغوی هم ترېنه ګټه پوره کړي. خپل نظر یا وړاندیز زموږ سره د کمنټ په برخه کې شریک کړئ تر څو دا پروګرام لا پسې ښه شي. د امریکا په متحده ایالاتو کې د پوهې ازموینې پوښتنې او ځوابونه شپږشتم درس دی او په دې روزنیز پروګرام کې د 500 څخه زیات پوښتنې او ځوابونه دي. دا ټرافیکي علامه یا نښه په دې معنا چې سړک سره بل لاین یا سړک یو ځای کیدونکی دی. سړک په دوه بیلابیلو سړکونو باندې تقسیمیږي. مخ ته په سړک باندې کار روان دی یا ساختماني ساحه ده. سم ځواب دی چې سړک سره بل لاین یا سړک یو ځای کیدونکی دی. بعض ځایونو کې د رمپ څخه موټر را داخلیږي فری وای ته، لوی لار ته، آزاد لارې ته، نو هلته هم داسې ځینې علامې موجودې وي. کله چې په غبار یا دوړو کې موټر چلاوئ، هیڅکله خپل مخکیني څراغونه په لوړه رڼا کې مه اچوئ، ځکه چې نږدې موټرې ممکن تاسو ونه ویني. رڼا به بیرته ستاسو سترګو ته منعکس شي. ستاسو شاته وسایط یا موټرې ممکن ډیر نږدې تعقیب کړئ. سم ځواب دی رڼا به بیرته ستاسو سترګو ته منعکس شي، یعنی په ګرد غبار کې به فل څراغونه نه لګوئ، یعنی ډیم څراغونه به لګوئ. که تاسو چېرته فل څراغونه لګوئ نو په هغه صورت کې بیرته رڼا ستاسو سترګو ته منعکس کیږي. دا ټرافیکي علامه په دې معنا مخکې سړک تنګ نه دی، مخکې سړک پراخه دی، مخکې سړک تنګ دی. سم ځواب دی مخکې سړک تنګ دی. د یو طرفه کوڅې څخه کین اړخ ته د یو طرفه کوڅې ته د تلو لپاره له دې څخه پیل کړئ. کین لور یا کرب ته نږدې لاین څخه تاو شئ. د مرکزي لاین څخه هر لاین تر هغه چې دا کار خوندي ښکاري، هر لاین تر هغه شي چې تاسو ته مثال دا کار خوندي ښکاري. سم ځواب دی د کین لور یا کرب ته نږدې لاین څخه تاو شئ. 255 پوښتنه ده ترافیکي علامه یا نښه په دې معنا چې ښي لور ته سړک په لنډ ډول تاو شوی دی. چې کین لور ته تاسو تاوېدلو ځای لرئ، کین لور ته تاوېدلی نشئ. سم ځواب دی چې کین لور ته تاسو تاوېدلو ځای لرئ، یعنی مخکې که دا علامه لګېدلې، یعنی مخې ته د کین لور د تاوېدو ځای دی. تاسو کولای شئ چې کین لاین ونیسئ، یا کوم لاین چې د کین طرف ته د تاوېدو لپاره تعین شوی وي هغه لاین ته واوړئ. او که چیرته مثال لوی سړک نه وي، کوڅه وي، نو تاسو پکې یعنی کین لاین ته، کین لوري ته تاوېدلی شئ. 256 پوښتنه، که تاسو خپل موټر د ښویېدو په حالت کې وینئ، په کراره ډول بریک ونیسئ، په ناڅاپي ډول سره بریک ونیسئ، په بریک باندې خپه مږدئ. سم ځواب دی په بریک باندې خپه مږدئ. دا ترافیکي نښه په دې معنا چې د کرنې یا زراعت ماشین آلات په دې ځای کې ګرځي، چې ترکتور د تیرېدو ځای نه دی، چې د لویو موټرو د ګرځېدو ځای نه دی. سم ځواب دی چې د کرنې یا زراعت ماشین آلات په دې ځای کې ګرځي. که تاسو په آزاده لاره کې نارنجي ساختماني نښې او وسایل وګورئ، تاسو باید ورو شي، ځکه چې لاین مخکې پای ته رسیږي. مخکې د کارمندانو او تجهیزاتو لپاره چمتو اوسئ.
لین بدل کړي او خپل وسنۍ سرعت وساتي. سم ځواب دی مخکې د کارمندانو او تجهیزاتو لپاره چمتو سی، یعنی کله چې دا نارنجي نښې ایښې وي په سړک باندې نو تاسو باید دې دپاره آماده اوسئ چې خپل سرعت کم کړئ، ځکه چې دلته به د ساختماني یا د ساختماني وسایل وي یا به کارکونکي وي. د ساختماني مثال چې د سړک جوړونې کارکونکي به وي، نو تاسو مخکې باید خپل سپیډ را کم کړئ. دا ټرافیکي نښه په دې معنا چې دلته د غواګانو فارم دی، چې دلته د غواګانو تیرېدلی نشي، چې دلته غواګان تیرېدلی نشي، چې خپل سرعت را کم کړی، د غواګانو د تیرېدو ځای را رسیدونکی دی. سم ځواب دی چې خپل سرعت را کم کړی، د غواګانو تیرېدو ځای را رسیدونکی دی. دا ټرافیکي نښه په دې معنا چې موټر چلوونکی باید د اطفایې موټر د را داخلېدو په اړه باخبره اوسي، چې باروړونکی موټر په دې لاره تلی نشي، لوی موټرې باید په احتیاط سره د سړک څخه واوړي. سم ځواب دی چې موټر چلوونکی باید د اطفایې موټر د را داخلېدو په اړه باخبره اوسي. که چېرته تاسو دا علامه ګورئ، دا زیاتره د اطفایې دفتر بانه هم لګېدلې مخې ته، او کم لارې نه چې د اطفایې موټر را داخلېږي راوځي سړک ته را داخلېږي، نو دا علامه لګېدلې وي. او تاسو باید د دې څخه خبر اوسئ چې دلته کېدای شي د اطفایې موټر را داخل شي. ستاسو زړه له تله مننه کوم چې تر دې دمه زما سره وئ. خاد او آباد.